عزیزانو نا وخت دی خبرې له ما سره بیخي ډېرې دي او زه د هېچا افرول نه غواړم دا ګډ خپل دی زه نه د پلاني لالا افرول غواړم نه د پلاني لالا افرول غواړم ما چې کوم خبرې زه ښکاره کوم خلک له ما سره حساب کېږي له ما سره زه د چا په پرشر د چا په دبال کې نه راځم نه ما ګوړه خوړلې ده نه زه د چا د سټیم وژیم نه د چا د ټیکې وژیم چې چا ټیکې وسکمان وړي دی هغه هم ته وینې په دا بازار کې خو دا پیر سبحان باندې ولې زه د گورنر صاحب گورنر محمد خان اڅکزي ډېر شکریا ادا کوم چې موږ له یو ټیکټر یو ټیکې د اوبو د پاره راغله لیکن ډېر د افسوس خبر دی پکې ټیکې نن قانون جوړل دي دا د شرم خبره ده دا د سندو پرې ته د کلکشن ساين کړنی په کار دا چې په دا کول کې وچلې انسانانو له شنه په ورکه ته دکانونه په جوړه پلانې د تنالې په جوړه دا مخوي دا وامه نو پر مخ باندې دا ته اول له کتور کپړه د چټ یا به د غول سناسته یا به د غول سوټ پاره یا به د بازار خلک سره دایا درته ای چې په تا چش له ما سره وک زما د شنه په نستا نو مې نن زه خلک په ګونه لګول دی اوس وای نه شنه زموږ دادی نو جوانان نه شنه کمیټې دونم انجمن تاجرانو سره زموږ دوی نه شنه دادی او جواب دالې نن په کاټه چې هر څو زورور خان دالې نن په کاټه دا به شي کاټه دا ځوانان مور سره ای وي سي ته موږ دالې نن په کاټه دا به کاټه کې نه کاټه په جام ورکول کو مردې چا مده به کنه راځو خپل اكو خپل تفصیل د حق دفاع आवाज موږ د هر چا په وجود کې ورچو او دا یو من شر ساتم دا یو من مشر من مشر نه دي مشر دا مشر ساتم دا یو مهرباني وکړه دا فوټو سیشن الک نن پلانای حساب سره ولر دین نن پلانای حساب سره نن پلانای حساب د دوکې یو دلور لای روډ یا به زه خپل خرم ته بدایم شي زنده باد حضرت محمد زنده باد سره یعقوب نصر لا خو از موږ خپل لاله دی وسه خپل دی بابا صالح هغه روډ نه جوړي هغه به روډ جوړي روډ غاړو کې نه باندې سردار صاحب خبره کوي پورت مورتي سردار صاحب پټګان الک پټګان ماخه دا چې باټان بسکوټونه الک بس دا وی خلک ته تسکه ته په سیم جوړ کړی دی دکې زه د سندالو ته به کوم خلک تل ځارې نه ولې دا چې کوم هسته ستا کوم فائدہ دکې له ورسره ستا کوم فائدہ دکې له ورسره ستا ور چیرې دی ستا ور بساوي کې هغه خپل دشت جوړ کړی ستا په سکه نه دی یو چې په علاوه خپل لیکن څکم یې ملګری دی هغه ما ته دا وی چې موږ سردار نه لرو چې څو څه کوم درته د مسلم لیگ نن ملګری دي اکی کی ملګری هغه ما ته چې موږ سردارې لږ للی نه چپړې دي د نور خلکو په سیسې او دا نور خلکو زدا یې هم شي ډیر دا ټوکري ټوکري ډیر مکرې دا ټوکري لا غلامی سره ته پاک راځي والا شي ناس د انسان غلامی پرېږه دا مکو د انسان غلامی نو ځان نو وخت دی خبرې له ما سره ډیر دي نو سم سم جو سم خبر بزل کو کله په ما بسته ما کوي پلان یې کار کړی دی راز په میدان سره ورته غړ خدا په پرام پر راز له دوبیا په غړ ولو سینا ته څه څه کزت فجا له راز کزولاړه ما کزولاړه د انجمن ته چر په راځي بیا په موږ اسمان څخه سوې دي بیا زما خبره ته عثمان رسول کیدا بیا زما خبره ته محمد خان رسول کیدا کته هر څه مخې ته تاسو ته نه ای ما سره پرچا شخص کیدا ما ورته خلاف نه کوي خلاف لا سکه دشار د سیوج د فار وکړو په هغه وکړو په چیرې سماج دا ګر خلکو ولیا دا وکړو په چیرې سماج سره جدا خو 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 دا خو د کحال ته بالا په کور شو خورا ګرځي او زه خبر دی بیا کې چې خو لا کوي د پټي خلاف ته فکر شي کوم زپلانې شرمې نه د پټي خلاف رسون دی زپلانې نه هم سره څنګه دې زبر خپل لک زیارت ولا سرم چن کوم له بابا ته سرم کوم له هر چا سره زما د تسلیم اکبر کوي زه غواړم دای دوی کسی نن ماو باسی زلدا شنی رغمای نوٹس سے پلانا دے زوالا کدر تو پلانا ای پلانا ای درباری نیم سستار بستا بو دربار کی ولیاد زستا دو دربار پر سکی نیم تو بزان سمیں دو لس ما بیان نبرا چے اسا برا سرکے غلا دکر دل سلور کالا دا دا چھ خلیل بیدی لا الا الا لاؤس لاش سپلا تا دون بتا با دیور اوٹیز بتا دور شان کان کان تا دا چھ خلیل بیدی
خرشه جوړي از موږ لمن صفاده شکر دې زمانه صفاده صفنه سوزه خبره د څه دا ویو نو څه خبر دی دا ساده خلک څه خبر دی ګل کرپشن خلاص نشته هی په حسابو خلاص نه کړی دا ګل په د هم لا څه چولای دی خلک به جګړه اخته کړی دي خلک په فسادو بساوي کې اخته کړی دي په کار دا زبند خپل روي سم کړی دا ولس یو نظر باندې ورته وګوري دا به نه پی دا مې سوتو دا پر شاري دا تسهیل لري کی دا باندې خلکو اعتماد کړی دی دا ورته افسوس دې دې فرزم نظر غلی کو دې ټول خلک لمر کې راځي نن خو پکاره دا دوی څه سکر جو دوی مت کړو هاي ځوانان باندې بیا دوی کې غایې شي او دا خپل نه دی او شاعر دې انسان دې پلان نه دی دا ډیر ضرور اقد لې دې ډاکټر ښه نه ولي بس پتال کې نه سره کته به خوشاله شي کنه به خوشاله مول بده ډاکټر دوی ځار دې څو نو ځان بیا به چې کو بیا به مظاهره کو دا نن سینا دا یو احتجاجي مظاهره وه پر ارمان مجلس ډېر کې وشوې خامخا دې مجلس په سړی کې او ښکاره خبرې ډېر ښه خوند کوي زه پر ارزه تیار یم دا تر هغه چارې کې تیار یم لږ راته یې څه تر دغه په غټه کې تیار یم دا په غټه کې تیار یم چې کوم حساب راسه کوي زور سره تړلې غلا به فراړي غلا به فراړو د ولس په دا اختیار د ولس نه چې پر خره ماس پرې که پر خره دوی سپورې دا اختیار شته حساب زنه کو د دا شهر خوندان سره نم د بنګیانو ورتال دی نم د چپړاچانو ورتال دی یار زه خام شرم کار شرم شر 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 چې وسړی ته خپل خاکرو ورتال کړی دی ا جارو سړی کې ازو خاکرو مور بل دغه نفرت نه کوو سکی دې ګر جارو لګي رور دی د دغه د خلاف ورتال نه کړی دی زه خام دای خلق د پاره بس شرم کار لیکن دا په شرم نه پېږي دا با دا ولس دا خلک دا به لیکن ځانو همت وکوي د ځوانانو سره ساتھ وکوي چنده پور کوي د دوی د چندي حساب وي اې د تاجران په چپ نه دی دا په چپ دوی لار چې د بزند په پیټ کې نیکو کې بیا په تاجران شي کې مې با ته تلو د پلان حساب سره ملاو شو پلان حساب د ماته نه ته کړی په دا سروجګر بازار کې دا نو کې ناري چې وټه شي چې نه شي پلان حساب د ماته نه پلان حساب سره لیکن ځانو همت وکړو او زبا کلاکی مضبوطی کلاکی مضبوط مول مشران نسا داره غیر پا لگی افرین دام بدا پرایوٹ سکولان بایدی دیر شکار گردی دا بازار سر سکول کیا دا بولانا سن اولا سکول دی سنور سکولان دی دیر مطلب زدہ درکو پکار دا سن سبق بوی سر کم اگر ملتا تکلنڈری کو دا اوٹل مطریب دی چشو کیا لیکن ایزانی مت بکو دخل په خبر کې مرز نه تاسو ډیر زیات غتی اسلام له خیاس اسلامي خلاف کلام کوي دا نه نزدې چا خلاف نه زما قسم پر رب کله چې سره ذاتی بدی نه ذاتی دښمنی لیکن ښکار غلط دی زما فلاری ما په انده کار غلط را کړی سي ملګری ته بيخي دی دا تر باندې خبر کو پتا اله کې د فلاری نه لا لا سو په زبرانه نه لا لا مال نس محمد خان یو څو چې نه سلاوري مولا څه چربینه مولا دلالا مالا زیاد دوری ہے دا پٹی نو خل برازی دا بنو بنو کی دلالا مالا کین سو نو ایزانو ہمت بکو بیا بیت جاش کو اخر کی زبیا دزوانانو کمال مدد را لیم سنگو نو سڑائی دی بارا زو خبر سی ہو ہمت بکئی کمال با مرتی سلا رکم کی سروٹ بھی جوڑے در محمد صاحب بڑگان دیر نہ بڑگان بس کر دیا بس دیکھی دیر بڑگان دا واخ اورورا خدای د پښتو مشرانو ته کی ازور میډیا ته نه خدای ته کی د افغان درشکان دي خې ډیر پروګرام د پلانې ځای تصویر دینم پلانې ځای کې پر ماما ساته ته رو را جوړ کړم چې سب خدای ته بزنس دا وي په سر او موټر سره کور درولم څه شو صرف کارو را جوړ د څه خلاف نه متا ته پرې نه کارو نه کړی سره کوم کړی کام کړی لیکن دا پاسو او دا شان نه سردار صاحب له دغه زلړ ځان چې اسی سره له دغه زلړ ځان ودا فساد فساد دل ځان مګ مګ لیکن دا کېدې سی وځه نه فساد د ځوانان څه خلاف نه یو شن نو ځان نو سره کور ودان د ځوانان د سر څوک راغلی دی بازار په شامت په ټول ټول سم سره وایي ما سره اوس سم سره لای اوس سم سره دا سو دا دا خبر راخص کړه په برما کې ظلم روان دي بس موږ ته आवाज ولګو مور مور دا نه سم سره مول سره مور ځوال ته څنګه جوړ مور سره وس سم سره نو مشت لای لیکن دا غن یو شای کی سمور دی چا په ورش کې دا आवाज ورو اچو وای دې سپیشل برانچ والا هم ایمای والا مو ولیا دی سای والا مو ولیا استاد زاوی کې پټو پټو
کدل ته بیا یو رینی مینو سو بیا کوو سو بازار صاحب خوشی وی از مور عزیزان روت مو د ګر رسید پر دغه سیر رسید روت ول خوشاله خوندند د باغ باغ ما ځان دا بنکو همت مکو دا ځوانان په نظر نه اړو ځوانان هغه خلک دی خرافور ته سو ځوانان دا غرم دی ځوانان دی روی پاور لري دی روی اختیار لري دی روی واک لري نو په کار دي سمور ځای همت کو دا ځوانان سره ملګری شو خرابا د موږ سره مخ راځو خرابا د موږ سره بس تور کلو دي شین کلو دي سپین کلو دي ایزان خو دې وبم ځان خو همت کو دا برمال خان سره اخلاق دروکه نه درته اسونه فورت ډیر مهرباني.